د سجاد شاه ورور ویډیو موږ ته د ریسپشن په برخه کې د ثبوت په توګه وړاندې کوي. تاسو باید د نورو مریضانو په نسبت ښه پروتوکول هم کیږي، ډېر تخفیف به هم درکړي. د سولې پیغام راډیو ډېرو درنو اورېدونکو او پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو سلامونه مو د کابل د شاهرینو له ښکلې ساحې څخه ومنئ. دوستانو نن راغلی یم دلته چې تاسې په شاته لوحه یا بینر کې ګورئ د نګینې آسیا د پوستکي او ښکلا نړیوال روغتون دی. نن به زه دلته به په بېلابېلو بخښنو باندې ګرځو او تاسو ته به دا معلومات درکوو او پیژندګلوي به یې تاسو ته درښایو. هغه مراجعین چې غواړي دلته راشي په دوو طریقو راتللی شي، هم د زینې له لارې او هم ستاسې د سهولت لپاره لیفټ سیستم هم آماده دی. راځئ چې ځو. دوستانو د نګینې آسیا د پوستکي او ښکلا نړیوال روغتون ته همداسې به راورسېدو. دلته به له یو تن مسؤل سره خبرې اترې کوو چې له یاده مې ونوځي. یوه ډېره د خوشحالۍ خبره دا ده چې د لویو پکتیا ځوانانو دغه ځای کې سرمایه ګذاري کړې ده، پانګونه یې کړې ده. دا زموږ او ستاسو ټولو لپاره لازمه ده چې هم یې د مخکې تګ لپاره کار وکړو او د دې ترڅنګ هم له نورو سره په شریکولو کې له دوی سره همکاري وکړو. راځئ د خیره. السلام علیکم. جوړ په خیر، صحت مو ښه دی؟ په خیر یې؟ سلام، جوړ په خیر، صحت مو ښه دی؟ دوستانو تاسې چې دلته راشئ لومړی به ریسپشن برخې ته ځئ او دلته به تاسو ته معلومات درکول کیږي. کوم بخش سره چې ستاسې کار موجود و دلته به ټول معلومات درکول کیږي. مشره سلامونه یو ځلې بیا. کوم بخش کې کار کوئ که لنډ معلومات له لیدونکو سره شریک کړئ؟ بخش خو صرف سوپروایزینګ دی، د مریضانو کنټرولول، مریضانو ته رهنمایي کول، مریضانو سره غږېدل، د هغو مشکلاتو ته رسېدل، هغوی ته چې هر وخت ته ځي هغوی ته رهنمایي کول. ډېر عالي، ډېر ښه. نو زه فکر کوم چې نن هم دلته دا د کسان ناست دي، دا به یعنې درملنه یې شوې ده که نه؟ ښه. نو داسې به قدم وموهو، بیا به موږ دلته خپله له عمومي مسؤل سره ساجد زادران چې د دغه ځای کې پانګونه کړې ده، نورو ملګرو چې دلته پانګونه کړې ده، هغوی سره به هم خبرې اترې کوو او کیسې به ورسره کوو. هغو کسانو لپاره چې دلته راځي د مراجعینو لپاره د انتظار ځای دی. تاسې ګورئ چې یو ډېر آرام، یو ډېر ښکلی، په ډېرو نړیوالو معیارونو برابر او منظم چاپېریال دی. نو زه به له خپل ملګري سره یو ځلې بیا خبرې وکړم او غواړم چې له عمومي مسؤل سره څو خبرې اترې وکړو، داسې به ارام ارام قدم هم وهو. دا دی راورسېدو. السلام علیکم. جوړ په خیر، صحت ښه دی زادران صاحب؟ صحت ښه دی ملګري؟ مننه، خوشحاله اوسئ. مهرباني وکړئ، ډېر وبخئ. زه دا اوس خبر شوم چې تا تشریف راوړی دی. مننه، خوشحاله اوسئ. زړه مې و ځکه دغه ځای ما یو ځل ولیده، نو غوښتل مې چې له لیدونکو سره او د دې ترڅنګ له اورېدونکو سره معلومات شریک کړو، ځکه تاسې په ډېره لویه کچه سرمایه ګذاري کړې ده د هیوادوالو لپاره چې پړ کوئ د ښکلا په برخه کې، د پوستکي په برخه کې. نو دا یو داسې کار دی چې اړتیا یې لیدل کېده چې هم هیوادوال پرې خبر شي او همغه کسان چې په نورو هیوادونو کې زموږ برنامې څاري. ته د سلامت وې سجاد شاه وروره. دا موږ ارمان و، دا موږ یوه هیله وه چې موږ د لویې پکتیا نه یو څوک راشي او موږ د خپله د زړه خواله ورسره شریکه کړو. مننه. نو ته دې راته ژوندی وې، ته د سلامت وې، خیر یوسې، کور دې ودان. مننه. کامیابي مو غواړم. زادران صاحب لنډې خبرې به وکړو، بیا به داسې وکړو چې په د اورېدونکو لیدونکو ته به دغه ځای مو خو په بېلابېلو بخښنو به وګرځو. کومو برخو کې تاسې خدمات لرئ؟ موږ خپله دلته په 4 څانګو کې خپلو هیوادوالو ته خدمت وړاندې کوو چې یو د ویښتانو د کرنې څانګه ده، دوهمه د پوستکي د ښکلا څانګه ده او دریمه د پلاستیک جراحۍ چې ورته وایي پلاستیک سرجري برخه ده او د دې په ضمن کې د غاښونو د امپلانټ برخه ده. ښه، ډېر ښه. دغو 4 څانګو کې خپلو هیوادوالو ته موږ خپل خدمات وړاندې کوو. ډېر عالي. او دلته دغه شته پرسونل چې موجود دی پوره مجرب دی، یعنې له کاره یې به مراجعین او ناروغان راضي وي؟ انشاءالله ته چې تر دې ځای پورې راغلی یې، شاید تاسې په سالون کې خلک لیدلي وي، په دې لیفټ او د زینو کې مو شاید خلک لیدلي وي. موږ ډېری برخه مراجعین د موږ نه سخت زیات خوشحاله دي، ځکه موږ دلته
ډېر مسلکي نړیوال او مجرب ټیم استخدام کړی چې زده کړې په ترکیې دغو هیوادونو کې کړي او کاملا ښه تجربه له ځان سره لري چې اوس د نګیناسیا له ترڅه خپلو هیوادوالو ته په ډېر ښه او معیاري شکل باندې خدمات وړاندې کوي. ښه مننه. یوه مهمه پوښتنه دا ده چې هغه کسان چې زموږ له ادرسه دا ویډیو ګوري او زه یې در سره لیدلی یم دلته راځي نو داسې ځانګړی تخفیف ورته لرئ یا نه؟ ځکه زما اکثر ملګري زموږ اکثر لیدونکي هغه که په داخل کې دي یا په نورو هیوادونو کې دي ولایتونو کې دي یا به مثلا د پوستکي د ښکلا په برخه کې غواړي دلته راشي یا د ویښتانو د کرلو په برخه کې او یا د ویښتانو د تویېدو د مخنیوي په برخه کې به ځینو درملو ته ضرورت لري. تخفیف په اړه یې راته ووایه. د تخفیف په اړه به زه دومره درته ووایم ځینې میډیایي شعارونه به نه ورکوم خو دا به زه په عمل کې درته ثابته کړم. هغه ملګري یا هغه دوستان یا هغه ته علاقمندان چې تاسې ویډیو څاري او تاسې تعقیبوي او موږ خپله زه تاسې د څارونکو له جملې ډېر ښه مننه. د دې ډېر علاقمند یم. تا ویډیو دی یوازې موږ ته د سجاد شاه ورور ویډیو موږ ته د ریسپشن په برخه کې د ثبوت په توګه وړاندې کوي. تاسو به د نورو مریضانو په نسبت ښه پروټوکول هم کېږي ډېر تخفیف به هم درکول کېږي او ډېر علي مننه. خوشحاله اوسئ. خوښه دې نه ده چې وګرځو داسې ارام دوستانو؟ ډېر ښه او مهمه خبره یې درته وکړه. راځئ نو زادران صاحب به مخکې کېږي موږ او تاسې ته به هغه بخښونه ښیي چې دوی خدمات لري. راځه. زادران صاحب زه باور یم چې زموږ د دې لنډې برنامې نه به لیدونکي او اورېدونکي دواړه خوند واخلي. بلکل دا موږ د هیر ټرانسپلانټ د ویښتانو کرنې اوله عملیات خانه ده چې دلته اوس عملیات روان دی. ښه دننه په داخل کې او دا هم دغه د ایچ ټي 2 په لیکلي دغه زموږ دوهم عملیات خانه ده چې همدا اوس عملیات کې جریان لري او دغه مریض مو د بدخشان ولایت څخه راغلی دی او دلته د خپلې د ویښتانو کرنې لپاره. یوه خبره چې ما له پامه ونه وځي په افغانستان کې اولینه شفاخانه موږ وو چې سینې ویښتان او د ګیرې ویښتان مو واخیستل او د سر په خالي ځای مو ورته وکرله. ښه ډېر په دې په ضمن کې همدغسې د ګیرې کرنه هم دلته ترسره کېږي او د وریځو کرنه هم ترسره کېږي چې په ډېر عالي او په ډېر لوړ کیفیت باندې موږ دغه کرنه ترسره کوو. ډېر ښه. نو دا کوم بخښونه دي؟ او دغه وی آی پي موږ د وی آی پي پی آر پي بخش دی. دلته موږ تاسو ته صحیح قوانین اجازه راکوي چې دننه ښه دا خو بیا ګورو دوستانو. راځئ چې یو ځای وګورو او دا د عملیات فکر کوم روان دي که نه همداسې به او دغه ملګری مو د هرات ولایت څخه دلته راغلی دی او ته یادونه کوله چې د ته ډېر ښه ویښتان وو خو اوس د ویښتانو تویېدا یې ډېره شوې وه. د رزش مو چې ورته وایي بیا موږ متخصصینو د ده ویښتان چک کړي وو معاینه کړي وو. دلته یې د اګزوزوم تراپي پیشنهاد کړه. اګزوزوم تراپي داسې یوه تراپي ده چې مخکې به موږ او تاسې 15 ځلې به موږ او تاسې پی آر پي کوله هغه مطلوبې نتیجې ته نه رسېدو. اوس اګزوزوم تراپي په واسطه د 1-2 ځلو په تطبیق سره یې موږ کولی شو چې هغه د ویښتانو د تویېدو مخنیوی وکړو. ډېر ښه. یعنې دا د پی آر پي نه پورته خبره دا د پی آر پي نه پورته ده. دا تقریبا په 2015 کې بازار ته وړاندې شوی محصول دی. ډېر ښه. مخکې زه تاسو ته دا چې ته راغلی د پلاستیک سرجري بخش به درته وښیم. دغه لیکلي دي چې اوټي پلاستیک سرجري. دلته په مجموع کې د پلاستیک سرجري موږ غټ عملیاتونه دلته ترسره کېږي. یعنې په مجموع کې د پلاستیک سرجري دغه تاسې که ایران ته تللي وئ دې ځایو ته تللي وئ ټول افغانان هلته ځي پلاستیک سرجري باندې بوخت دي. هلته مثلا دغه د پزې د منظمولو د شکل د ښکلا په ترتیب باندې به خلک هلته ایران ته تلله. اوس خوشبختانه دغه سرجري ټولې دلته کېږي. اوس مهال چې کوم عملیات دلته روان ده هغه ته جنرال انستزي ورکړل شوې ده. د رینو پلاستي مریض ده چې دغه د پوزې د ښکلا د شکل د تنظیم عملیات دي چې همدا اوس روان دي. او د دې په ضمن کې پلاستیک سرجري کې خو مختلف عملیاتونه دي. مثلا ځینې خلک د خپل چربي د اضافه وزن چې دي دغه لرې کوي. په مجموع کې د بدن دغه د صورت دغه شکل بڼه جوړوي او همداشان
نور ډېر عملیاتونه دي چې د ښکلا جراحۍ چې کومې دي دغه ټولې همدلته ترسره کېږي. داخل نشو تللی؟ داخل نشو تللی. بیا نو یو بله برخه که سودسانو نګینې آسیا د پوستکي او ښکلا نړیوال روغتون دی زما ډېر زیات خوښ و او نو په همدې خاطر مې له تاسې سره غوښتل چې دا تصویر او دا ویډیو یې هم در سره شریکه کړم ځکه ځوانان دي د ځوانانو لپاره به څومره لازمه وي د دوی سره به همکاري کوو د دوی په پیشرفت کې او بیا چې په دومره لویه کچه په افغانستان کې په اوس وخت کې سرمایه ګذاري څوک کوي نو زموږ د همکارۍ لاس به همیشه ورغځېدلی وي. تاسې ګورئ چې ډېر په آرام ډېر په ښکلي چاپېریال کې دغه ځای جوړ شوی دی او زموږ د لویو پاکیا ځوان ساجد زادران او ورسره نورو ملګرو دلته سرمایه ګذاري کړې ده ځای برابر کړی دی. زادران صاحب داخلیږو. مهرباني راځه چې دغه ځای هم لیدونکو ته تشریح کړو. دغه موږ د پوستکي او ښکلا دهلیز دی چې دغه یې او پی ډي ده او دغه مختلف اتاقونه دي تاسې ډلې بلې کتلی شئ. مخکې تاسو ته ما یادونه وکړه چې موږ د کوریا او د ترکیې هېواد څخه چې کوم هغه اپډیټ ماشینونه خپل هیواد ته راوارد کړي چې تر اوسه په افغانستان کې نه وو. اوس خوشبختانه د نګین آسیا نړیوال روغتون کې شتون لري او خپل هیوادوالو ته هغه پروسیجرونه د دې امکاناتو څخه په استفادې خلکو ته کوو کوم چې په افغانستان کې نه ترسره کېدل او د دې هر یو لیزر د هر یو ماشین لپاره به خلکای ترکیې ته تلله. اوس خوشبختانه که څوک غواړي چې خپل پوستکي ته رسیدګي وکړي نو موږ ماشینونه د ماشینري د هر څه انشاءالله په خدمت کې. که په لاند ډول ویلی شي یعنې دلته د پوستکي ښکلا د ویښتانو لرې کول او د مخ جوړول دا چارې دلته ترسره کېږي. ټولې چارې دلته ترسره کېږي. یو مثال په توګه به زه یو مثال تاسو ته درکړم لکه هلته هیر ریمول موږ چې کوم ماشین لرو یعنې په افغانستان کې د هیر ریمول په برخه کې دا یو تمثیل کېده. داسې ماشینونه وو چې خلکو ته دغه وعده ورکول کېده چې تاسو ویښتان به د دایم لپاره له منځه ځي ولې دغسې یو څه نه وو. اوس خوشبختانه د الکسندرایت په نوم ماشین دی چې په اروپا او امریکا دې ځایو کې استفاده کېږي. اوس خوشبختانه په افغانستان کې دی چې دا په 3 جلسو کې د دایم لپاره ویښتان په تضمیني شکل له منځه وړي. ډېر ښه. نو دوستانو اوس تاسې اړ نه یاست چې نورو هیوادونو ته لاړ شئ. کولی شئ په کابل شهرناو کې د نګین آسیا د پوستکي او ښکلا نړیوال روغتون ته تشریف راوړئ مراجعه وکړئ زموږ نوم ورته واخلئ حتما به دلته ستاسې لپاره ډېر په لوړه کچه تداوي او درملنه کیږي. نو ډېر زیات خوشحاله شو زادران صاحب چې تاسې سره مو دلته ولیدل او خپله زه وخت نه وخت د ابادۍ او د پرمختګ یوه نیمه ویډیو له لیدونکو سره شریکوم. نو زه باوري یم چې له دغې برنامې به اورېدونکو هم ډېر خوند اخیستی وي لیدونکو به هم خوند ترې اخیستی وي. هغه هیوادوال چې په نورو هیوادونو کې دي دوی د ویښتانو د تداوی او یا د پوستکي د جوړولو یا په دې کې د تغییر راوستلو لپاره له نورو هیوادونو بیا مثلا ترکیې ته ځي دوبۍ ته ځي کولی شي دلته راشي ځانونه راورسوي یا ځان لپاره وخت بوک کړي کولی شي نګین آسیا ته تشریف راوړي. دا مسله زه بیا هم یادوري کوم موږ تاسې په ټوله کې هیوادوال بلکې د لویو پکتیا ولسونه چې تاسو تعقیبوي رادې شي دلته هر څه تضمیني او په ډېر سټنډرډ شکل باندې ورته ترسره کېږي. مننه خوشحاله اوسئ دوستانو. بیا به هم راځو او دا او دې ته ورته ویډیوګانې به له تاسې سره شریکوو د پرمختګ او مخکې تګ خبرونه او د دې ترڅنګ کیسې چې څومره ډېرې شي همدومره خوند کوي. نو مننه کوو خوشحاله اوسئ. زادران صاحب چې موږ ته دې وخت راکړ او ما دلته یوه ډېره خبرنامه ولرله خوشحاله اوسئ. دوستانو ما ته اجازه راکړئ تاسې چې هر چیرې یاست ښاد ودان او بریالي واوسئ. کولی شئ په کمنټونو کې هم را سره خپل نظرونه شریک کړئ چې نګین آسیا نړیوال روغتون څه ډول ارزوئ. د اوس لپاره ښې شېبې ښه وختونه د خدای په امان.